درنو اوریدونکو د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه او مهلکه ګناه د غیر محرمې ښځې سره په تنهایی کې ناسته او ولاړه ده. شیطان په دې اړه ډیر حریص دی چې خلک دوکه او فتنه کې ښکیل کړي، نو له همدې امله الله رب العزت موږ د شیطان له چلونو او دوکو په اړه خبر کړی یو. الله رب العزت په سورة نور کې یوویشتم آیت کې فرمایي: یا ایها الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات الشیطان ومن يتبع خطوات الشیطان فإنه یأمر بالفحشاء والمنکر. الله رب العزت فرمایی ای مؤمنانو ای مسلمانانو د شیطان پر نقش قدم مزه، هر څوک چې شیطان پسې لاړ شي نو هغه به ورته د فحشا او بدی امر وکړي. شیطان د انسان په بدن کې داسې حرکت کوي لکه څنګه چې وینه د انسان په رګونو کې حرکت کوي. د هغو لارو څخه چې شیطان پرې خلک بیلاری کوي او په فتنه کې ښکیلوي یوه لاره د پردیو ښځو سره په تنهایی کې ناسته او له هغوی سره ګپ شپ لګول دي. دا چې انسان په دې لاره د تللو له امله بربادیږي، له همدې امله اسلامي شریعت دغه لاره بنده کړې او په دې لاره یې د تللو څخه منع کړې. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، د ترمذی حدیث دی: لا یخلون رجل بامرأة فإن ثالثهما الشیطان. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي هیڅ کس دې له یوې ښځې سره په تنهایی کې نه کینی، کنه د هغو دواړو دریم به شیطان وي. همدارنګه د مسلم حدیث دی، راوی د حدیث حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما دی، هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل: لا يدخلن رجل بعد يوم هذا على مغيبة إلا ومعه رجل أو اثنان. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای لننسخ أخوابا یو کس د داسې ښځې خوا ته نه ورځي د چا چې خاوند په کور کې نه وي، مګر دا چې له هغه سره یو یا دوه سړي نور وي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې ویناو څخه موږ ته دا خبره جوته کیږي چې هیڅ کس ته په کار نه ده چې هغه د پردی ښځې سره په ځانته کور، ځانته کوټه او یا هم نورو داسې ځایونو کې کینی چې بل څوک هلته نه وي، هغه که هر ډول ښځه وي، که ډاکټره له مریض سره وي او یا هم مریضه له ډاکټر سره وي، که د دې خپله خادمه وي او یا د ښځې کم خادم وي، همدارنګه که کم بله خپلوي ورسره ولري، په کار نه ده چې په تنهایی کې هغې سره یو ځای کینی. ډېر داسې خلک شته چې پر ځان باندې اعتماد کوي او یا هم په بل باندې اعتماد کوي، خو د همدغې اعتماد ښکار شي او په فتنه کې ښکیل شي. زموږ په ټولنه کې ډیر خلک په دې بدبختی کې راګیر دي او ډیری خو لا دا وایي چې زړه پاک ساته نور څه مشکل نشته. آیا ستا زړه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د زړه نه پاک دی؟ تراشه یو وارې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ژوند مطالعه کړه چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند څنګه و او ستا ژوند څنګه دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل ټول مبارک ژوند کې نامحرمې ښځې ته لاس نه دی ورکړی او لاس یې پرې نه دی لګېدلی، او نن ته ورسره ځان ته مجلسونه کوې، ګپ شپ لګوې، مصافحې کوې، او بیا دې دا شعار وي چې زما زړه پاک دی، الله اکبر، دا زړه پلیت دی، دا زړه کله هم پاک نه دی.
نو د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه او مهلکه ګناه چې انسان د هلاکت تر کندې رسوي، هغه پردی ښځې سره په تنهایی کې ناسته او ولاړه ده. ځکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: لا یخلون رجل بامرأة فإن ثالثهما الشیطان. هیڅ کس دې له یوې ښځې سره په تنهایی کې نه کینی، که نه نو د هغو دواړو دریم به شیطان وي، او چې دریم شیطان شو نو خامخا به دوی په فساد او په فتنه کې ښکیلوي. الله دې موږ ته وژغوري.